دا وړوکی پینټاګون نه بلکې د افغانستان د ټولو پوځي چارو د ادارې نوی جوړه شوې ماڼۍ ده. دا ماڼۍ چې د امریکا متحده ایالاتونو او اروپایي ټولنې په مالي او تخنیکي مرسته د افغانستان دفاع وزارت لپاره جوړه شوې و، نیم سوه خونې لري چې ټول پرمختللي سیستمونه پکې کار شوي دي. دا 200 میلیون ډالریزه ماڼۍ د کابل په زړه کې جوړه شوې ده. این ساختمان جدید وزارت دفاع ملی افغانستان است. گفته می شود از این تعمیر به خاطر عملیات های گسترده‌تر، قوی‌تر استفاده صورت خواهد گرفت. دلیل این که چگونه از برای عملیات ها تیاری گرفته می شود، گفته می شود در این تعمیر وسایل مدرن‌تر و امکانات بهتر برای نیروهای امنیتی افغان در نظر گرفته شده است. دا ماڼۍ د وسلوال پوست په څوکۍ اداره کې ډیر ستر رول لوبولی شي، ځکه دلته هغه لوازم او هغه سامان او هغه د رهبرۍ لپاره هغه څه چې په کار دي په دې مرکز کې کیښودل شوي دي. د بېلګې په توګه باندې د کشف استخبارات ستر مرکز په دې ماڼۍ کې دی، هغه هم په ډیرو عصري او مدرنو وسایلو باندې سنبال دی. هغوی کولی شي چې موږ په هر وخت باندې په ډیره کمه موده کې د دښمن په هکله باندې معلومات ترلاسه کړو. د دفاع وزارت ویان جنرال دولت وزیری وایي په دې ځای کې به د جګړې د ادارې او استخباراتي څانګو فعالیتونه مخته وړل کېږي چې قرار قرار به نورې برخې هم ورته کډه شي. له دې مخکې افغان ملي پوځ په دې ودانۍ کې کار شویو مډرنه سیستمونو ته لاسرسی نه درلود. دې ځواکونو د کافي امکاناتو او تجهیزاتو د نشتون او د ځینو خلکو په باور د سمې همغږۍ نه درلیدو له امله سخت کال تیر کړ. د افغانستان دفاع وزارت وایي چې دا ودانۍ په 8000 متره مربع ځمکه کې ودانه شوي چې دیوالونه یې د اور ضد دي او د 9 ریکتر درجې زلزلې په وړاندې مقاومت لري. دا خو د اوسني مډرن نو جګړو د مډرن عصر د مقتضیاتو د غوښتنو سره سمه جوړه شوې ده. ښه پرمختللي مرکزونه د سوق ادارې دي، د نظامي استخباراتو ډېر پرمختللې ټکنالوژي باندې مجهز مرکزونه لري، او د دې لارې نه دوی کولی شي حتی په 2 دقیقو په 2 ثانیو کې معلومات را انتقال کړي او بیرته معلومات هماغه ساحې ته هماغې نقطې ته ور انتقال کړي. ساختمان جدید وزارت دفاع افغانستان دومین ساختمان است که برای افغانستان با کمک جامعه جهانی اعمار می شود. قبل از این ساختمان شورای ملی نیز با کمک هندوستان اعمار شد. اینکه این ساختمان ها برای بهبود وضع امنیتی و پیشرفت افغانستان چقدر مفید خواهد بود با گذشت زمان معلوم می شود.